بسم الله الرحمن الرحیم د کورنیو چارو سرپرست وزیر وای د سرپرست حکومت له واکمنې دوه د افغانستان د تجزیه کېدو ټولې دسیسې شنډې سوې. نوموړي د افغان ولس پر یووالي هم ټینګار کړی دی. د کورنیو چارو سرپرست وزیر همداراز په ډاګه کړی چې د سرپرست حکومت هیڅ چارواکی د دې حق نه لري چې د نظام له مقرراتو سرغړونه وکړي او په وینا یې که څوک سرغړونه کوي نور سره به قانوني چلند وسي. نوموړي دغه راز ویلي چې اوسنی حکومت د ټولو ګډ کور دی او ټولو ته د مشروع لار په رڼا کې ازادي او حقونه ورکړي دي. سلام، وخت مو په خیر. دا د نن خبره. په نننۍ نن خبره کې راسره سیاسي او نظامي شنونکی ښاغلی توریالی ځاځی میلمری. ځاځی صاحب په خیر راسئ نن خبرې ته. که په پیل کې تاسو دا راته وویست چې د خلیفه سراج الدین حقانی کومې څرګندونې چې کړي دي په دې تړاو ستاسو نظر څه دی؟ که راته وویست ډېر به شئ. په خیر راسئ خپرونې ته، یو ځل بیا درته ښه راغلاست وایم. علیکم سلام، نړۍ مننه. سلامونه تاسو ته، ستاسې قدرمنو همکارانو ته، وعلیکم السلام، لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. اوس هغه وخت راغلی دی باید چې سړی په ډېر صراحت سره دا د افغانستان د دغو 50 کالو ستونزې غمیزې چې دغه هیوادوال ورسره مخامخ دي باید په صراحت سره باید خپلو هیوادوالو ته ورسوي. ګورې، افغانستان ته تر نن ورځې پورې درواغ ویل کېږي او ټوله په خبرو کې دي. عملا هیچ چا ګام نه ده پورته کړی. دغه ټولو خبرې چې که مثلا پخواني نظامونه او اوسنی نظام دی په خبرو باندې هیڅ شی هم نه جوړیږي. هغه یو متل هم ده، وایي ښې خبرې په دیوالو هم لیکل کېږي. دلته باید عملي ګام پورته شي، عملي قدمونه باید پورته شي او عملا کار وشي تر څو دغه هیواد د دغو 50 کالو غمیزو څخه، ناروا غمیزو څخه وژغورل شي. تاسې ګورئ چې دا په خپله نړیوالو هیوادو په دې باندې ډېرې هڅې وکړلې چې دوی وکولی شي پر افغانستان باندې حاکمیت ترلاسه کړي، مګر دوی پوهېدل چې پر افغانانو باندې بیا خصوصا په پښتنو باندې هیڅوک نشي کولی حکومت وکړي. نو د همدې دپاره یې نور هم دغه د داعش او القاعده او کمونیزم و دا مسایل چې دا څه نظامونه په افغانستان کې رامنځته شول تر نن ورځې پورې په دې اساس یې دې هېواد کې دغه غمیزې نارواوې رامنځته کړلې تر څو وکولی شي دوی خپل سیاسي اهداف او سیاسي اقتصادي اهداف دلته په دې سیمه کې ترلاسه کړي. ولې افغانستان د آسیا مرکز ده، دغه نړۍ د نړیوالو هېوادو ته د یو کشکن حیثیت لري. له بلې خوا دا ده چې نړۍ د ډېرو اقتصادي ستونزو سره مخامخ ده او دلته اوس په ټولې نړۍ کې اقتصادي جنګ ده. افغانستان د ځمکې لاندې ډېر معدنونه لري او د اوبو له لحاظه غني هېواد ده په نړۍ کې، د دې دپاره چې دا خوږې اوبه دي. او په راتلونکي کې تاسې باور وکړئ چې د طلا نه د اوبو ارزښت زیاتېږي. دغه اروپایي هېوادونه یا د غربي هېوادونه اوس مثلا نسل یو کمپنۍ ده چې دا افریقا ته ځي او هلته یې د اوبو فابریکه جوړه کړې ده چې اوبه تولیدوي او هغه خپل افریقا هېوادونه د وچکالۍ او د دغو سره مخامخ دي. فقط هغه احتیاج و محتاج دي د 200 روپو دپاره او هلته دغه اوبه تصفیه کوي بیرته کوي نورو هېوادو ته لیږي. دلته مسله د دې نه ده چې اوس موږ یا د امارت اسلامي یا د طالبانو یا د مجاهدینو په خوا تیر شوي یا د خلقیانو پرچمیانو صفت وکړو. دا ملک ډېر دروغ ویل شي. زه اوس د هیچا په خبره باندې باور نه کوم. اوس ولس هم په دې پوه شوی ده چې د چا په خبرو باندې نور دوی باور نه کوي. ولې هر څه وعدې چې دې هېوادوالو ته وشولې عملا هېڅ کار نه ده ورکړی شوی ده. ته زما لور، زما زوی، زما اولادونه د مکتب نه دي بند کړي دي، د علم د پوهې رڼایي دروازې دي ورباندې کړي دي. راتلونکی د هېواد راتلونکی دی د غمیزو سره مخامخ کوي. نو کله چې ته د ولس پر وړاندې دا عمل کوي او له بلې خوا نه وایي چې دلته هر څوک کولی شي ژوند وکړي، دا د تعصب ځای ده. څوک غولولی نه شي. څوک اوس دا د یویشتمه پېړۍ ده. په دغه یویشتمه پېړۍ کې دغه کړنې چې زموږ په هېواد کې جریان لري دا د نړیوالو نورو هېوادو ته هېڅ د منلو وړ نه دي. لاس پرې مینځي د دغو ټولو کړنو څخه عملا قدمونه راپورته کړي. هغه ملي شخصیتونه، مسلکي کدري شخصیتونه، علمي شخصیتونه، مسلکي کدرونه
ټولو ته بله تضمین ورکې، نړیوال تضمین ورکې، هماغه کولی شي چې دا وطن وساتي. داسې دوی دې خفه کېږي ما نه، دا خو یو دوام ډېر نه ده دغو کارو. ته څنګه کولی شي چې یو مسلکي وزارت یو مولوی وړاندې بوزي؟ یو دا رښتیا رښتیا دروغ دروغ، نور سړی ستړی کېږي. بله نو دوی باید دا هڅې وکړي چې د دغو ټولو کړنو څخه چې تر نن ورځې پورې وشمېري دا وژنې. موږ ولې قدرت د وژلو په نامه لاسته راوړو؟ موږ ولې قدرت د زنداني کولو لپاره رسوو؟ ټول نړۍ کې ډیموکراسي ده، هر څوک کولی شي چې په نظام حکومت باندې انتقاد وکړي. یو هېواد کې چې کله اساسي قانون نه وي، خو دا واضح خبره ده چې هر ولایت کې والي او قومندان او هر وزیر چې هر څه خوښ وي هماغه کار ترسره کړي. تاسې وګورئ همدغه ستاسې تلویزیون باندې څومره په دې نړیوالو تلویزیونو خبرې رسنیو کې د ښاغلي یون صاحب په هکله خبرې راندې باندې شولې. دا د اصلا د مخابراتو حق نه ده چې په تلویزیون باندې دغه کار وکړي. دا د وزارت اطلاعات کلتور کار ده. په دغو هېوادونو کې چې کله یو قرارداد وشي، دې آلمان کې ته ځمکه نه شي اخیستلی، صرف نوي کاله قرارداد سره کولی شي، بیا هغه قرارداد درته یا دوام ورکړي یا درته وایي چې اوس قرارداد خلاص شو، یو سالی نوي کاله ژوند هم نشي کولی. نو د دې دپاره دوی باید نړیوالو اصولو ته، د اوسنۍ یوویشتمې پېړۍ دا کړنو ته چې په نړیوالې ترسره کېږي، هغو ته باید دوی احترام وکړي. او دا کړنې چې تر نن ورځې پورې دا څه نظامونه چې په افغانستان کې رامنځته شوي دي، زه یې په ډېر صراحت سره وایم، دا یو ناروا بشري جنایت و چې دي د دغه بدبخته بېچاره ولس سره ترسره شو. بله ښاغلی، تر څو به دغسې جنایتونه بشري جنایتونه په دې هېواد کې ترسره کېږي. بله ښاغلی ځاځی، دا یو د نکټایي والا سړی په یو دفتر کې نه ګوري، ټوله ګیري پګړۍ، پګړۍ حیثیت هم د خاورې سره سم شو. موږ دومره غرور لرلو چې اوس نړیوال همدغه پاکستان ژورنالیست وایي چې افغانان هغه افغانان دي چې په نړۍ کې هېڅ چا ونه کولی شول چې په دوی باندې حکومت وکړي. مګر اوس موږ دغه خپل موجوده حالت ته ګورو، دا څنګه دا حال نړیوالو ته د منلو وړ ونه کوي؟ بله بله، دوی انسانیت ته، اسلام ته، افغانیت ته، هېواد ته، افغانستان ته، تاریخي افغانستان ته، زموږ د پلرونو نیکونو شاملو ته، غرور ته، حیثیت ته، شرف ته احترام لري. دوی باید ملا هیبت الله راووزي میدان ته او افغانان ته ځان معرفي کړي. نړیوال ته باید خپله سیاسي خاتمه شي، سیاسي ستراتیژي باید نړیوال ته معرفي کړي چې زه څوک یم. تر اوسه زموږ په افغانستان کې حکومت شتون نه لري چې یو حکومت وي چې هغه حکومت سړی وایي چې رئیس جمهور څوک ده، صدراعظم څوک ده، معاون څوک ده، کابینه څوک ده. یو هېواد چې د قانون اساسي رقم ده اوسنۍ پېړۍ کې، دا خو هېڅ امکان نه لري چې څوک دوی په رسمیت څوک وپېژني. که چېرته دوی په رسمیت نړیوال وپېژني، همدغه هېوادوالې د غاړې نه نیسي، همدغه نړیوالو باندې انتقادونه کوي چې زما لور زوی په کور کې بندي ده، د دې هېواد راتلونکی د خاورو سره سم ده، دې هېواد ته توره تیاره را روانه ده. ته ولې یوه ورځ د یو انجلۍ یو د یو هلک د مکتب نه پاتې کېدل دا ناروا ده؟ په هېڅ دین کې روانه ده. دا دوی چې شریعت ورته وایي، شریعت والله که دا اجازه ورکړي چې بله ښاغلی ځاځی، بله ښاغلی ځاځی، بالکل شریعت دا اجازه ورکړې د زموږ افغانو خوندي ته، او دا فرض دی علم پر هر ښځینه او نارینه. حکومت پر ولس کېږي، ولې دولت په دې برخه کې جدي ګامونه نه پورته کوي تر څو افغانې خوندي مکاتبو ته ولاړ؟ ستونزه چیرته ده؟ اصلا هر وزیر ګیلهمن دی، یو وایي په ځای اشغاله ده، بل وایي واک انحصار دی، بل وایي د نجونو مکاتب باید شروع سي او دا باید شروع کېږي. دلته اوس دا باید څوک شروع کړي؟ ځکه دوی د نظام یا د کابینې لوړپوړي چارواکي دي. ګورئ، موږ خو د تیرو 15 کالو ژوندۍ تجربه یو. زه بیا د کابل په ښار کې وم، ماته دا د کابل ښار هر څه معلوم په تیرو کې. بله موږ ولې دومره ناتوانه ضعیفه شو چې پنجاب پر موږ باندې نیوکې وکړي؟ تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان او ایران، موږ ته د ټول شموله یا همه شموله حکومتونو وړاندیزونه وکړي، مګر همدغو هېوادو افغانستان د خاورو سره سم نه کړو. همدا موجوده امارت اسلامي چې د استقلال چیغې وایي چې موږ بهرني د افغانستانه په زور وایستل، ولاکه دې ایستلي وای، ولاکه یې وباسي.
بل دا توان او قدرت تا کې نو چتو بس خو ټول در ته وسپارل دوهې کې قرارداد سره وکړو. اوس معلومه نه ده د دوهې قرارداد ولې دوی خپل هیوادوال ته د ملت ته نه ښیي چې په دې دوهې قرارداد کې څه ویل شوي دي. بل یو ورځ نه یو ورځ په افغانستان کې یو حاکم نظام چې د ملت له خوا نه د ټاکنو په وسیله رامنځته شي هغه به د ټولو نړۍ دغسې د ستوني نه ونیسي چې اوس هغه جنایتونه ناروا جنایتونه د افغانانو په شمول د هغه چا چې قدرت په د افغانستان کې درلودلو د هغو په شمول اوس راشه موږ ته زاوا ووایه چې تا ته چا دا حق درکړی و چې یوه مور کونډه کړه یو ماشوم جلی هلک یتیم کړه تلویزیونو کې ګورئ ټیک ټاکونه پسې راوځي مونږ ولې نړۍ ځان ته مصروفه کړې ده په مونږ باندې په دې نړۍ کې بل کوم هیواد شته چې دغه پیښې وکړي هغه هیوادوالې نه پرېږدي هغه خپل حکومتونه ولا داسې ستونی را ننوځي هغه بسته په دې هغه باندې ورننوځي په ډېرو هیوادو کې په پارلمانو باندې ورننوتل پارلمانونه یې له منځه یوړل. بل همدغه شمالي ګاونډیو هیوادو کې کیف کې دې خواته د نورو هیوادو کې دلته ولس خپل حق غواړي دا خو درست کار نه ده. واقعتاً چې د همدغو څو لسیزو نظامونو له لاسه مونږ افغانانو شمال نه تر جنوبه د شرق نه تر غربه پرې هغه څه چې خدای تعالی را کړي وو چې مونږ د هغه نه هغه نعمتونه وو مونږ ګټه ترې واخلو مونږ افغانستان ته افغانستاني مونږ ته زندان وګرځولو. یو انسان چې په خپل ژوندانه کې آزاد ونشي کولی ژوند وکړي زه به څه کوم چې ته دا ټول سرکونه کورونه او دا ټول کوڅې قریزي کوي او د آبادۍ دي شروع کړي دي چاړه چې د سرو زرو شیم په نس نه منډلی کېږي لاړ شه وروره د ولس د لوږې نه خلاص کړه. زه خو نوره واقعیت درته وایم چې تر یو وخته پرې دا توان قدرت راکي وو چې یو څه ووایي مګر اوس دا توان قدرت نشته راکي. درسته ده چې امنیت یې راوستی ده هغه دې راوستی ده دا ډلې ټپلې دوی باید د آی اس آی نه پوهېږم چې دوی کې د آی اس آی غړي څوک دي تر څو چې د پاکستان د پنجاب د نظامیانو د آی اس آی د غړو لاسونه پښې د افغانستانه بند نه کړي د افغانستان یې ونه باسي دوی دغه افغان ولس به تر اخره پورې په همدغو غمیزو همدغو نارواو کارو باندې چې د نورو خوا نه په موږ باندې ټپل شوي دي ورسره به یو ځای وي. بله، نو آیا پاکستان اوس هم دلته د پاکستان استخبارات کار کوي؟ دوی ستاسو په خبره که لږ وضاحت ورکړي ښاغلی ځاځی، یعنی پاکستان اوس هم لاسوهنې کوي په ډېره لوړه کچه دلته په حکومت داري؟ واضح خبره ده چې پاکستان په ډېره لوړه کچه لاسوهنه کوي. دغه څه هغه چې وي خو همدغه پخواني اشرار مجاهدین ده په پاکستان کې نو بله دوی د پاکستان افغانستان ته مساله نه رالګل کېدل. هغه څلوېښت زره کچرې چې د امریکا او د کاناډا نه امریکا پاکستان ته راغوښتل راوړل شوي وي د هغو په وسیلې باندې وسلې افغانستان ته نه انتقال توپک او راکټونه. دوی همدغه چې ځان ته مجاهد وایي زه اصلا د افغانستان مجاهدینو ته مجاهد نه وایم کفر وایم. یو مسلمان څنګه پر یو مسلمان باندې جهاد کوي؟ څو میلیونه یې ووژل. دا اوس هم ولې په دې هېواد کې په همدغو فاسدو اشرارو باندې خبرې جریان لري او ولې د نړیوال همدغه فاسد اشرار که عدالتو بشري حقوقو انسانیتو دیموکراسي موجودي ولې دوی نړیوالې جنګي محکمې ته نه معرفي کوي؟ طالبه که تا غیرت درلودلی وای تا نه به دوستون د مزار نه تښتېدل. همدا ستا پنځلس زره طالبان چې هغه تنکي تنکي ځوانان وو هغه په دې دشتې لیلي کې درته ژوندي خښ نه کړل. بلې ته اوس څنګه د غیرت او د تورې چیغه وهې؟ بلې زما خبرې به دې طالبه نن به دې زما خبرې وژړي دا ما مخکې مو ویلي سوا به دې وخندي لاس پرې مینځه د دغو کړنو نه. بلې دا وطن ځان ته ستا طالبه نه ده دا وطن ځان ته د همغو اشرارو نه و دا وطن ځان ته د خلقیانو د پرچمیانو نه و دا وطن ځان ته د داود خان و دې وطن ته د هماغه ظاهر خان په وخت کې که ظاهر خان هم خدای دې وبخښي و ده پروت و که ده په دې هېواد کې کار کړی وی مونږ به اوس په نړۍ کې یوه باقدرته هېواد په دې سیمه کې په دې آسیا هېوادو کې وو. بلې مونږ په خپله خپل هېواد خپل ولس ته ناروا کړنې ترسره کړې همدا اوس هم که دی سر راجي کې تاسې باور وکړي چې نوره دا ټوله هېوادوال که په بهر کې وي نور هېڅ علاقه مندي نه لري چې دغه سیاسي بحثونه واوري.
بله اغام د دوه خلکو په حق له چې دغه هیواد د دوه غمی سر ور د دوی له لاسه مخامخ شوی ده. بله شغل اجازه دایش ترهګر ډاله چې اوس د همدې حاکم نظام د پاره یو سرخوږی دی څه موده وړاندې په بلخ کې ولایت مقام کې چاودنه او درې څلور ورځې وړاندې په بدخشان ولایت کې موټر بم چاودنه بیا په جنازه کې چاودنه چې پړیم دایش په غاړه اخلي اسلامي امارت وایي چې موږ د دایش پر وړاندې مبارزه کوو او دا ډله مو ځپلې تاسو څه وایاست دایش په افغانستان کې په څومره کچه دي ګورې دایش خو زه اوس درته معرفي کوم د هغه فرانسې کې یا د برج ایفل پر وړاندې هغه د شمال ډلوالو په صراحت سره وویل چې خراسان دایش از دایش خراسان است بلکل د همدغه شمالي ډلواله ده د مقاومت ملي په نامه باندې چې راپورته شوې ده دا خو دماغې ولایتونه دي هر څه کې بلد دي دغه داسې دغه د مجاهدینو یا د طالبانو داسې یو پیچیدلې مسله ده لکه سیایی و کیجیبی په منځ کې چې دا د کمونیزم او کپیتالیزم جګړه وه داسې په دې خپلو استخباراتي کړۍ کې ننوتلي تر څو یې شوروي ته ماتې ورکړل هغه اتحاد شرم جماهیر شوروي له منځه یې وړل همداسې افغانستان کې هم همداسې ده دلته واقعا قاطع جدي برخورد ته سوچه افغان ته اړتیا ده چې دا وطن واقعا په نړیواله سطحه از موږ د پلرونو نیکونو شمله بېرته راپورته زه په هیڅ قوم سره نه لګېږم موږ ته د موږ په خپله تاریخ کې ثابته کړې ده د شمال نه تر جنوبه نه د شرق نه تر افغان غربه پورې دا ټول یو افغانان دي دغه واړو قومو ته په ډېر درنښت سره دا د افغان پښتنو په لمن کې ځایېږي مګم پښتانه د دوی په لمن کې نه ځایېږي که چېرته واقعا هغه وطن پرسته ملي ګټو ته ژمن ملي یووالي ته ژمن د افغانستان حدود یکبې ته ژمن افغانان په افغانستان کې د ټاکنو په وسیله باندې حاکمیت ته ورسېږي هغه وخت به تاسې وګورئ چې افغانستان به بېرته هماغه شمله پورته کړي لکه چې موږ پلرونو نیکونو پورته کړي وه که چېرته باید راوغواړي د لویې جرګې کې باید دوی ټاکنې وکړي پارلمان باید جوړه کړي اساسي قانون باید جوړ کړي او بیا دې ورته ووایي چې موږ د غربیانو نه چې دا دوی اوس وایي چې موږ د تجاوزګرو نه دا هېواد وژغورلو اوس تاسې راشئ مسلکي افرادو اشخاصو تاسې پوه شئ دا کار وس مثلا دی اوړیا په نامه باندې او څوک په دې خبري تلویزیونی مرکې کې د تلویزیون یکی او کاریانات وو بل تاسې دې ته وګوري په پښتو غږیږي په زنه پیغام په څه ژبه ورته چې دای وای چې درې رنګ بیرغ دی تجاوز بیرغ د اشغال بیرغ وو بله یعنی هغه خبري رسنۍ څنګه غواړي دې د هیوادوالو ذهنیتونه دا خو ټول په دې استخباراتي کړي پر اړه لري شغل ته به 2000 ډالر ورکړي چې لاړ شنن په دې مرکه کې وې چې دا درې رنګ بیرغ دې دې تجاوز بیرغ او یاد اشغال بیرغ بل ته څنګه کولای شي د افغانستان د استقلال د ازادي چې څومره شهیدان په ور کړی دي په وینو د افغانانو د پښتنو د ټول هیوادوالو په وینو باندې هغه استقلال ګټل شوی ده مګم وړو ښاغلی وړیا ړوند وی کونوی غوګونه دی ناوري هغه مسجد ادګه کې چې امیر امان الله خان دی استقلال را مو کا غدي یاد وته لید بله دو خدغه سی هغه سی چاپلوس سړی د دغه سی تملق او تظاهر کې چې دی خاغلی غنی په وخت کې دی غنی ملاتړ کولو بیا دی عبد الله ملاتړ کولو اوس راغله امارت اسلامي ته اوس د امارت اسلامي ملاتړ کې بله هر بیرغ ته زما احترام ده د هر شخص خپل سیاسي کار ده مګم زموږ اصلي بیرغ د استقلال بیرغ د غرور بیرغ هغه همدغه درې رنګه بیرغ ده چې موږ د هغه درې رنګه بیرغ په وسیله باندې دی باید په معنا پوه شي چې دا درې رنګه څه معنا لري دا د افغانستان یو غرور ده په نړۍ کې هماغه بیرغ نړیوال پیژني بلې ښاغلی زازی د دې ملي دا خو یو ملي مسله ده مثلا ملي بیرغ ملي سرود ځینې نور ملي مسایل اسلامی امارت باید د پاوړان سره ډول درې زغوره کی حال دا چې اوس هم د نړۍ کې امدا تور سر زرغون بیرغ چې د اولس په زړونو کې ځای لري شتون لري اسلامی امارت باید څه وکړي سره ډول درې زغوره کی اسلامی امارت خپيږي هغه کلمې ته ځ مسلمان يم احترام اسلامی امارت خپيږي چې د دوی بیرغ په نړۍ کې د منول لوړ چاته نه ده دوی ولې دل چې د دوی کوم استاد کوم هوا ته زی د اته د دوی بیرغ ال شتون نه لري دا د ډیپلوماسي له لحاظه دا درست کار نه ده په نړیواله د بین الدول حقوق په ارتباط باندې باید یو هوا
غړی چې دی یو هیواد استازی توپ کوي په بله کنفرانسونو کې غونډو کې کې برخه اخلي بله هغه باید خپل غرور سره هلته لاړ شي چې هغه درې رنګه ملي بیرغ ده بله او هغه وخت چې تا هلته ستا څنګ ته دا درې رنګه ملي بیرغ دی هغه وخت نو ستا غرور هم په ځای ده چې پوهېږي چې دلته دغه افغانانو خپل غرور لا هم تر اوسه د همدغه درې رنګه بیرغ لاندې خپل غرور ساتلی ده. اسلامي امارات کړنې واضح درته وایم چې تر څو دی د خپل ملت مشروعیت ونه مني د خپل د ده ملت نه ده ولیکه د ده ملت وای دوی به د دغه ملت هغه تنکي تنکي ماشومان نجونې پیغلې د مکتبونه نه محرومول. تاسې باور وکړئ چې هیڅ هیواد کې یو حکومت یو نظام لکه چې اوس په دا 45 کلو په افغانستان کې په دې ملت باندې وشو هیڅ هیواد کې دا توان قدرت حکومتونه نه لري چې د خپل ملت پر وړاندې دا کار. بله نور باید امارت اسلامي داسې غټه ټینګه په دغو اعمالو باندې کیږي دا نوره دا د شریعت مسلې هم باید دوی په دې خبري رسنیو کې زیات یادوري ونه کړي ولې دا لوی سپکاوی او لوی توهین افغان مسلمان ولس ته چې 1400 کاله کېږي چې مسلمانان دي په کوم شریعت کې په کوم قانون کې په کوم کتاب کې راغلي چې ته د انسان سر پرې کړه لاس یې پرې کړه دلته اوس خلک دا توان قدرت نه لري چې یو چرګ حلاله کړي وینو ته یې لیدلی نه شي دلته ورځ په ورځ خلک د غوښو د خوراک نه لاسونه نیسي زه دا خپله تقریبا 40 کاله شول چې غوښه نه خورم ولې د یو ژوندی انسان ووژنه بس کورنۍ یې محرومه کړه زوی یې ترې محرومه کړه مور یې ترې محرومه کړه پلار یې ترې محرومه کړه او لاندې تورو خاورو ته یې وسپاره د څه دپاره چې ستا ملاتړ یې نه ده کړی ستا د جنایاتو ملاتړ یې نه ده کړی ستا د غیر انساني او غیر اسلامي او غیر ملي مسائل ملاتړ نه دکړې شغلې ځای ډېر ډېر مننه وخت ډېر کم دی په اخر کې مات خو ډېر افسوس نن ودرې دی په ترکمنستان شزنه ډاکټران عزیز مور افغانستان هرات ولایت ته اول ته د افغانو خوندې تداوی کوي تاسو سوایست ولی دغه مصارف چې د بهر راځي شزنه ډاکټران دی ورته مصارف ورکوي هغه په خپل راځي دلته همکاري کوي ولی نه غواړو چې په خپل ځوان نوي نسل باندې مصرف وکړو او د آینده لپاره اساسي کار وکړو تر څو خپل افغان خوندي ډاکټرانې په دې افغانستان کې ولرو حال دا چې نن ماته د هر ډاکټرانې راځي او زموږ د افغان خوندو تداوی کوي زه باید په ډېر صراحت سره یو خبره ته وکړم چې طالب خپلواک نه ده شه دی چېرته خپلواک وای دوی کې ملي افراد او اشخاص شتون لري هغو به ورته وویلې چې ای طالبه اوس نو بس کړه بله دا وطن دا هیواد دا افغانانو پورې اړه لري نه پردیو استخباراتو پورې نه پردیو کړیو پورې نه ګاونډیو هیوادو پورې بله زموږ زه به یو په هغه درته وایم چې وای پښیماني سودی نه داره بله دا اوس هم سر وخت ده چې طالب باید واقعا د افغانانو غږ واوري بله دا دوی څنګه دا تمه توقع به د دې ملت نه کوي بله طالبه که غواړي چې په افغانستان کې حکومت دا چې امنیت دی راوستل ټوله جغرافیا کې حاکمې غله دې ورکړل احترام مګم هغه کړنې چې ته د دې هیواد راتلونکي لپاره کوې دا د افغانستان انسان خو څه که حیواناتو ته هم د منلو وړ نه دي بله نوره دوی باید په دغو کړنو لاس په هغه کې دا چې دوی د نړیوال نه شکایت لري چې موږ په رسمیت نه پېژني زه وایم چې ولاکه دې زه په رسمیت وپېژنم بله ولا کدی نړۍ هیڅ وخت پر رسمیت پیژني بله زه خو په افغانستان کې نه یم اما هغه د چا لور زوی دی چې د کور د مکتب نه محرومه کړې ده هغه د مور او پلار اسا چوب ده اسا لرګی ده په راتلونکي کې یو پلار چې سپینګیری شي یو مور چې زړه شي خو هماغه اولاد هماغه لور هماغه زوی په اخره کې ساتنه کوي اوس خو سپینګیری په کابل ښار کې په ټولو ځایو کې لاسونه وګدې کړې دي یو ډګروال وسه منصب ولته ولاړ دی احتیاج مشتاق دم دی وطن ته کار کړی دا ما ته تقاوت پیسې ډیره ډیره مانه هغه بیچاره بدبخته په هغه سپینګیره ګیره باندې خدای ته وګوره طالبه هغه چا ته لړ شي دا درست کار نه ده چې زه وایم دا څه افغانان چې په دې بهر کې دي ته باور وکړه چې په میلیونو ډالر د خپل خپلوان ته په دې سخته سر د افغانستان کې لیږي بله چې څلوېښت کاله دېرش کاله دلته احساس ته اړتیا ده وخت چې ته انساني احساس ونه لرې ولکه د خدای مو بخي بله ولکه
اسلام مبوخي ولا کدی پیغمبر مبوخي ولا کدی قران مبوخي ډیره مننه دلته ښاغلی ولسی زاسم. اوس زس نور کار نه لرم ستا صفت وکم ستا په صفت باندې خو ما خدای جنت ته نه بیایي دوزخ ته مې نه بیایي زه د تا صفت هغه وخت کوم چې ته دا وطن دا هیوادوال د دغو بدبختۍ څخه وژغورې بند که دغه ابادي نس مړ که د دې غلوږو خلکو په دې څلور ورځې څه لوبې وې چې په دې هېواد کې ترسره نه شولې ډېر د تاسف ځای ده امیدوار یم چې طالبان دغو د دوی دغو منفي ټکو ته متوجه شي او د دغو مخنیوی ډېره ډېره مننه ښاغلی توریالی ځاز سیاسي او نظامي شنونکی تر دا وخته مو زموږ ملتیا کوله کور ما باج باندې تر نو لیدونکو ستاسو د ملتیا ګډون څخه نړۍ مننه یو څه چې افغان ولسې غواړي د نجونو مکاتب دا ودنن نننن خبره تر بیا ښه وخت.